د طالبان بیا ځل راتګ 3 کاله پر کېږي، خو د واک ته رسیدو سره سم په هیواد کې لومړی د نجونو پر ښوونځیو بندیز وضع کړ او د کال په تیریدو سره یې پر لوړو زده کړو هم بندیز ولګاوه. همغه و چې د شته حکومت دغه سخت دریځ د نجونو د زده کړو پر وړاندې تر ننه ځنډېدلی او د زده کړو دروازې تړلې دي. په هیواد کې د نجونو پر زده کړو د بندیز غځولو له امله یو شمېر افغان نجونې دې ته اړې شوې تر څو بهرنیو هیوادونو کې آنلاین زده کړو ته مخه کړي. فاینانشل ټایمز ورځپاڼې تازه راپور خپور کړی ویلي دي په امریکا او برېټانیا کې د یو شمېر پوهنتونونو لپاره افغان نجونو د آنلاین زده کړو په موخه نوملیکنې کړي او د امریکا په پیپل پوهنتون کې زیات شمېر افغان نجونې آنلاین زده کړې څاري. شنونکي وایي که په هیواد کې پر افغان نجونو د زده کړو بندیز همداسې غځېږي، لري د نوي چې زیات شمېر نجونې به اروپایي هیوادونو ته د زده کړو لپاره ورشي او د دوی د زده کړو او کلتور مطالبه شي. دوی پر شته نظام غږ کوي ترڅو د 3 کالو ځنډ وروسته په هیواد کې د نجونو پر مخ د تعلیمي ادرسونو دروازې ورخلاصې کړي. بینباشه که از طریق آنلاین اولاد وطن بخوان تحصیل بکنن. د فاینانشل ورځپاڼې دا راپور په داسې حال کې دی چې د اسلامي امارات د بیا واک ته رسیدو سره سم د نجونو پر مخ د زده کړو دروازې تړل شوي او تر ننه د تعلیمي ادرسونو دروازې بندې دي. حکومت په کراتو ویلي چې ډیر ژر به د یوې اسلامي اساسي مرحلې سره په هیواد کې د نجونو پر مخ ښوونځي او لوړې زده کړو ته اجازه ورکړل شي. دا چې په هیواد کې به کله د زده کړو د بندو دروازو قلفونه ماتېږي دا لا معلومه نه ده.